بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ښه راغلاست. زموږ د نن ورځې موضوع هغه په HTML کې ID ده. ID څه شی ده، څه ډول کار کوي، موږ یې څنګه یوز کولی شو. ID یو اټریبیوټ ده، لکه څنګه چې موږ تاسو سره کلاس اټریبیوټ په HTML کې په همدې شکل موږ سره ID هم یو اټریبیوټ ده. د څه لپاره کارول کیږي؟ کله چې وغواړو موږ یو یا څو عناصرو ته ځانګړی نوم ورکړو، داسې ځانګړی نوم چې هغه په کوډ کې بل ځای تکرار نه سي. موږ ID اټریبیوټ یوز کوو، خو نوم یې باید څه وي؟ یونیک، ځانګړی وي، یعنې په ټوله پاڼې کې یوازې یو ځل وکارول شي. نو د دې لپاره موږ راځو څنګه موږ تاسو ID یوز کولی شو په کوډ کې. د دې لپاره راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته. پروګرام الریډي سیو د ایکسکلیمیشن مارک کې کوم د انټر کوم، ټایټل ورکوم چې ID ID in HTML. راځم باډي برخې ته. په دې باډي برخه کې څه کوم، زه یو H1 اخلم او دې H1 ته زه لیکم په پښتو ژبه چې زما ویب پاڼه، مثال په ډول باندې. راځم دلته زه ID اټریبیوټ یوز کوم. د انګل بریکټ په داخل کې د H1 سټارټ ټګ په داخل کې موږ چې کوو اټریبیوټ یوز کوو. ID اټریبیوټ یوز کوم، دې ته نوم ورکوم مثال هیډر. دا هیډر باید ما سره په همدې صفحه کې یوازې یو ځل تکرار شي، ځکه دا ID د کلاس نه ده. په کلاس کې موږ کولی شو چې مختلف عناصرو ته لکه پاراګراف ته، H1 ته، ډیو ته، ټیبل ته چې وکړو موږ سیم کلاس یوز کړو او هماغه سټایل په ټولو باندې اپلای کړو. خو ID دا نه ده، ID یونیک نوم غواړي، نوم یې باید چې وي یوازې یو ځل وکارول سي. د دې په خوا کې راځم دلته زه یو چې کوم پاراګراف اخلم. په دې پاراګراف کې ورته لیکم چې راځم د پاراګراف ټګ په داخل کې شروع ټګ زه یو ID اخلم دې ته هم، خو دا باید نیم یې د دې ID سره فرق ولري. په هېڅ صورت موږ تاسو نشو کولی چې دا تکرار راول، دا یونیک ده. سیده دې ته نوم ورکوم مثال پاراګراف. دې په خوا کې راځم دلته زه څه کوم، یو لینک اخلم، دې ته هم یو ID ورکوم او ID ته چې کومه بټن نوم ورکوم، سیده یونیک نوم ورکوم بټن. دې په خوا کې راځم لیک دپاره موږ href کاروو او دلته ورته څه کوم هیش ورکوم، سیده یو خالي لینک ته ما په هماغه صفحه کې بوځي. راځم دلته ورته لیکم چې کلیک وکړئ، سیده یو بټن مې واخیست، سیده که نه، او دې ته البته یو ID مې واخیسته په A کې د ټګ کې، او دې ته مې چې وکړل یو بټن نیم ورکړ، یونیک نیم. اوس راځم زه CSS برخې ته راځم. کله چې موږ غواړو ID ته په CSS کې چې وکړو سټایل ورکړو، هیډ سیکشن ته راځو، سټایل کاروو لکه په کلاس کې مو چې وکاروو. د دې په داخل کې څه کوم، زه مخکې موږ کلاس اټریبیوټ چې کله اکسس کوو هغه ته مو سټایل ورکاوو، موږ ډاټ کاروو، کلاس نیم مو لیکه. اوس دا موږ سره ID ده، دې یونیک ده، دې لپاره موږ تاسو علامت نمبر لیکو، بیا څه کوو د کلاس ID نوم لیکو. ID نیم موږ سره چې د مثال لومړی هیډر ده، بیا کارلی بریسز. البته دلته موږ سره قوسونه په څو ډوله دي. ښه که زه راسم ورته زیاتره وخت زه چې پروګرام لیکم دې قوسو ته زما پام نه وي، نو هغه رانه شی سي، نومونه یې رانه ګډوډ سي. زیاتره ویډیوګانو کې دې سي ما کارلی بریس ته انګل بریکټ ویلی وي یا پارانتیسز مې ورته ویلی وي. ګورئ قوسونه موږ سره دا لږ غټوم، لایاوټ ته راځم، ما سره کوم ډول ده، البته صفحه غټه ده. موږ سره یو دغه قوس ده، سیده دغه قوس، او بل موږ سره دغه قوس ده، ساده قوس، دا پارانتیسز ده موږ سره، سیده پارانتیسز، او دا چې ته موږ سره دې ته یایي کارلی بریسز. نو موږ په CSS کې دغه قوس کاروو، سیده. زیاتره وخت دې ته زه چې وایم معنی اشتباه اوسي چې پارانتیسز، البته دې ته
او دې ته چې کار لیبریس رانه ویل شي. نو دا موږ سره چې د کار لیبریس او دا پرانتسیز د موږ سره راځم پروګرام ته چې تاسو پام وي مقصد دې برخې ته راځم. آی ډي ته څه کوم؟ البته آی ډي نیم دلته لیکو، علامت نمبر بیا راځو، کار لیبریس لیکو، غټ قوسونه سي دا په پښتو ژبه کې غټ قوسونه دي دا موږ سره. او دلته ورته چې کوم زه ډیزاین ورکوم. په دې برخه کې یو سپیس هم وکارول سي لږ معیاري راځي ښه انشاءالله سی اس اس کې بیا وایو. دلته ورته لیکم هیډر برخې ته البته H1 ته آی ډي موږ جوړه کړې نوم یې هیډر ده موږ سره، یونیک نیم ده، کلر ورکوم، کلر مثال ورته ټاکم دغه د دې په خوا کې نور لږ سټایل ورکو، بیکګراوند ورته ټاکم چې ټیل ترڅنګ ټیکسټ الاین دې موږ سره وي په سنټر کې او پډینګ دې موږ سره وي مثال 19 پی ایکس البته شل پی ایکس او د دې په خوا کې ورته بارډر راډیوس ټاکم چې هغه دې موږ سره څومره وي 10 پی ایکس. زموږ هدف دا ده چې څنګه آی ډي موږ تاسو په HTML کې یو عنصر ته آی ډي ورکو او هغه ته په CSS کې موږ تاسو چې وکړو ډیزاین ورکو هغه ور باندې اپلای کو څنګه ورته اکسس کولی شو له CSS څخه. د دې لپاره موږ آی ډي نیم لیکو، ګورئ علامت نمبر بیا آی ډي نیم لیکو، آی ډي نیم باید یونیک وي او کار لیبریس یا غټ قوسونه. راځم دا ما سره هیډرس اوس سیم په همدغه شکل باندې علامت نمبر لیکم، بل موږ سره چې یو دلته پاراګراف سپیل باید یو شي چې غلط نشي بیا هلته کار نه کوي. اوس راسم دې ته هم چې ورکوم کلر ورکوم او د دې په خوا کې کلر دې موږ څنګه البته که لومړی څه وکړم کلر ورکړم ښه مثلا ډارک بلو همدا کلر سوی ده. بیا راځم ټیکسټ الاین ورته لیکم، لیکنه دې چېرته وي په سنټر کې تر څو منظمه ښکاره سي او مارجین دې څومره وي 15 پی ایکس. بل کلاس موږ اخیستی و البته آی ډي مو اخیستې وه، آی ډي مو موږ سره که دلته راسو بټن په نوم آی ډي موږ اخیستې و سیده دې لپاره لیکو چې علامت نمبر بټن او کار لیبریسز راځو غټ قوسونه دې ته لیکم ډسپلی دې څنګه وي موږ سره بلاک دې د دې په خوا کې دې موږ سره مارجین څنګه وي مارجین هغه دې موږ سره مثال شل پی ایکس اټو بیکګراوند ورکو، بیکګراوند دې موږ سره وي اورینج سیده او دلته راځم بیا ورته لیکم چې پډینګ دې وي سره لس پی ایکس او شل پی ایکس. راځم کلر ورکوم، کلر دې وي په دې شکل باندې او ټیکسټ الاین دې وي سنټر کې ترڅنګ یې بارډر راډیوس ورته ټاکم چې هغه دې موږ سره مثال شپږ پی ایکس او د دې په خوا کې دې وي ټیکسټ ډیکوریشن دې وي نان موږ سره شته وه. راځم دا ما سره بټنس درې آی ډي موږ اخیستې ولې ټول ته مو په CSS کې ډیزاین وکړه د علامت نمبر او آی ډي نیم په تو باندې. نو که دلته راشم لکه موږ تاسو چې په کلاس کې هو راخیستی یو د بټن لپاره ډاټ البته په کلاس کې موږ تاسو علامت نمبر بټن صحیح ده او بیا راځو کالن هوور کارلی بریسز راځم غټ قوسونه ته هم بیکګراوند ورکوم چې هغه دې څه رقم وي ډارک اورینج نو موږ په HTML کې د هیډ 1 لپاره آی ډي واخیسته، هیډر نوم مو ورک، د پاراګراف لپاره مو پاراګراف نوم ورک آی ډي لپاره او د ایچ یو لینک موږ واخیسته البته خالي لینک دې ته په آی ډي جوړ کړه او بټن نوم مو ورک. اوس موږ په CSS کې د علامت نمبر او آی ډي نیم په تلو باندې چې
هغه ته کولی شو چې ډیزاین ورکړو هغه ورباندې اپلای کړو. نو لکه څنګه چې موږ تاسو د آی ډي په تعریف کې ویلي چې د ایچ ټي ایم ایل عنصر لپاره ځانګړی نوم ورکوي چې یوازې همغه عنصر ته سټایل یا تعامل ورکول کیږي. دا موږ سره یونیک وي، تکرار نه وي، د څو عناصرو لپاره په سیم نوم باندې نه وي، بلکې هر عنصر ته په مختلف نوم موږ تاسو یونیک آی ډي ورکولی شو. د کلاس په څیر نه ده. نو که زه راشم دا سیو کړم، راځم پروګرام رن کوم، آی ډي ګورئ موږ سره د آی ډي په تلو باندې موږ څه وکړه، هیډر مو جوړ کړ، پاراګراف مو حسابیه مو چې وکړل، یو بټن چې دا بټن ډېر غټ ته موږ جوړ کړی، کلیک وکړئ، ښه لګه نه. نو په دې شکل موږ تاسو آی ډي یوز کولی شو په ایچ ټي ایم ایل کې یو یونیک نوم وي د عنصر لپاره، او د سی اس ایس څخه موږ تاسو هغه ته په ورته شکل باندې سټایل ورکولی شو.